السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو الله دې وکړي ټول به روغ او جوړ یاستئ. لله الحمد د هغه دوستانو په مرسته چې قمر بس ته مرستې رالیږي تقریبا د 250 یا شاوخوا یتیمان یوازې په کابل کې همداسې په ولایتو کې هم شته. دا هغه خل دی چې زمونږ احساس اولاده ده. دا هغه خل دی چې دی د پلار له سیوري څخه محرومه دي. همداسې دا خویندې دي، نورې خویندې موږ سره هم شته دي. نو البته دغه خلکو نور څوک اسره نشته دی، یوازې یو الله لري، تاسو لري. نو راځئ په دغه سختو شرایطو کې دغه یتیمانو په سر د ترحم لاس راکېږو. هر هغه څوک چې غواړي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنت کې یو ځای داسې جنت ته داخل شي، اقلا د یو یتیم سرپرستی په غاړه واخلئ، تر څو پورې ستاسو په کاروبار کې هم برکت وي او جنت مو هم خپل وي او ګټلی مو وي. فقط هغه ورونه او خویندې چې وس او توان لري $15 ورکړئ. په افغانستان کې یو یتیم په هغه باندې موږ کوی سو د هغه آینده موږ جوړه کړو. هغه آینده داسې وروځو تر څو پورې د دغه غمځپلې د دردونو کړاوونو نه ډک افغانستان لپاره د ملهم پټۍ وګرځي. همدغه ماشومان دي، همدغه زموږ او ستاسو ورونه، زموږ او ستاسو خورینه، زموږ او ستاسو وریرونه دي. پردي خل نشته دلته. طبعا دغه خل چې ولاړ دي داسې فکر وکړئ چې د یو 1500 فامیلونو رشتې د دغه خلکو سره یو ځای دي. نو دغه مسؤلیت زموږ او ستاسو په غاړه دی. راځئ په همدغه حالاتو کې دغه یتیمانو په سر د ترحم لاس کیدو. یوازې $15 خصوصا هغه خلکو چې کار روزګار جوړي، یو نه دوه نه درې دانې تاسو تربیه کوي. انشاءالله آینده به ستاسو هم روښانه په کاروبار کې به هم برکت وي، په ورونو کې به هم برکت وي. غټه خبره دا ده چې هغه شي پسې موږ او تاسو ګرځو چې هغه د زړه سکون او آرامتیا ده، هغه به په دې کې تاسو ته الله درکوي. او هغه ورونه چې وس او توان نه لري ویډیو در سره شریکه کړئ. مطمئن یم داسې څوک به پیدا سي چې یو یتیم په سر د ترحم لاس کیدي. انشاءالله تاسو به هم هغه کې شاملېږئ. ډېره مننه. السلام علیکم ورحمت الله. دا